متعلق دے دا مدی دا حسرا قلم دا اکثر مدا حاصل دا باب دا ہے اصل کی وہ باب دا مدہ کی مذاہب مختلف ہے اور پہ اسری حدیث مرفوع کی لاغی تعین نشتا ثابت نہ ہے آثار پدی کے مختلف راغلی چاویلی چا قلم دا حیض دا یو روز دا اور چاویلی زریر روز دی دارنگ اکثر مدہ کی میں اختلاف کثیر دے لس رضی دی کہ پنزلس رضی دی یا اور رضی دی امام بخاری اغوی پدی باب کے ہر کل سری حدیث دیو جانب تا نشترے پدی کے قول دا زنانہ معتبر دے پدی کے جائی پخبل حال بانی خبری دوسرے کا ابتدان ہوئی چکلے زنانہ حائزشی پیو میش کی درے حیزہ درے حیز سنگی مثلا درے روزی ندیوین دا حیز رالا بیا تقریباً اغا واتر روزی پاک گئی لس روزی شوی بیا درے روزی حیز راشی نو بیا واتر روزی طہارت راشی بیا درے روزی نو آخر کی بس میش پورے شی مثلا دا حائزی چی طلاق والا اور کڑی شوی عدت تیری کی بدرے حیز یا بدرے طہرو بدی سر ددے عدت ختم شا اور دے ازا جزائے نے ذکر کرے خدا جزا رسول معلومی جکل حائزشی پا میش کی درے حیزہ اور اعتمادی پدی خبر پدی خزبان معتمد خزئی ددی قول معتبر دے ذکر اسام خبر کی او دارنگی ہاں چی تصدیق کے دی چی زنانوں پا بار دا حیز و دا حمل کی و پا دو مدہ کی چی امکانی دا حیز نمانا دا آغائے او قول دا زنانوں تا دا خبر مفوض دا کہ مثلا دری حمل شوی او بچے پیداشوی او داؤ کی زما بچے پیداشوی دے زہ حاملیم او یا داؤ کی چی پیداشوی دے شپگ میشتے پس وہ میشتے پس دا قول دے معتبر دے خدا شرط ہوئی چی مایم کے نسمہ چی امکانی اس کا امکان مانے امکان عادتی چورتا ہوئی داغین خلاف دعوی کی کہ مثلا 10 روزوں کی 6 روزوں کی دعوی کی درے حیزو یا مثلا دعوی کی دا حمل مبارکی دا سلور پنزو میشتو چی بس دا ولادت شے دا خنے معتبر اس بھی داولی دری تصدیق کے دیشی کہ اللہ فرمائے لی دری پزیما حلال نری زنانو لرا چپٹ ساتھی ہے کہ اللہ پیدا کری بار حام کی سے پیدا کری حمل و حیض دیل حلال نری کتمان بننے کئی نسمانا اظہار بکئی دا اظہار بمعتبری کرنا دا تصدیق بکیدیش دارنگی نقل دے دا علی و دا شریح علی رضلانو و دا قاضی و قاضی شریح چی دغسی و مسئلہ دی دا پیش راغلے وان نائی فیصلہ وکر کہ دغ زنانا روڑی بینا من بدان تحلیہ دا رازدارو دخبلا حلنا آغسو کی جو زادینو چی دا دین بانی سڑے و زاکی بانی عدالت و تقوی پکی بتانا من خواص من موری خوری تروری ددی قسم بین روڑی پدی خبر چی دا خز حائز شیر درے حیز پا یومیش کی نصدقت دائے تصدیق بکیدیش دا بناش بایبانی مخی چی ابتدانا امام بخاری اذا حاضت فی سلاسن سلاسا فی شہر سلاسا حیز
دې کې دا فائدہ راځي مثلا لکه موږ حساب کو چې درې ورځې حیض دي بیا طهارت او اتر ورځې تر لسو پورې ناقل موده د طهارت معلومه شو چې هغه نه چې کوم احناف وی چې 15 ورځې وي ناقل موده چې ورځې اتر ورځې دام کې دي شي. وقال عطاء عطاء بن ابي رباح وی چې اقراها ما كانت د دې حیزونه به معتبري په کومه طریقه چې د مخکې نه څنګه عادت یو معنا زمانہ د عدت او زنانه طلاق کړي شي دا عدت تیری د طلاق په حیزونو سره د عدت نه مخکې چې سرنګي د عادتو نو په عدت کې به هم هغه عادت معتبري چې عدت کې مثلا د دې درې حیز هغه پوره دغه بغیر د عدت نه مخکې عادت کې دا و چې د دې درې حیزو لپاره مثلا 2 میاشتې پکار نو اس کا داو کی د یو میاشت لاونی معتبر د 2 میاشتوا معتبری عدت عادت ته اعتبار ہے. پر یہ قول د عطابان ابراہیم نخیم قول کرے ابھی ہی قال ابراہیم دا عبد الرزاق بیا او مسند کی را مصنف کی راوڑی دارنگ عطا بل قول دار چې الحیض یوم الی 15 حیض چې یو ورځ کې دي شي اقل موده او اکثر موده تر 15 پورې کې دي شي. خدا قول دری معنی دا بنا په نفس اجتهاد باندې مدا 15 پورې دی بیا استدلال کې او قول د امام شافعی نے چاغوی حدیث کراولی ہوتا ہے چې تاسو دینم کم دے تاسو عقلم کم دے دین څنګه کم دے تاسو ناس کې نیمه زمانہ چې لا تصلی ولا تصوم نو شتر چې نیمه ته وي نو نیمه د مېشي 15 شوي کنه چې 15 ورځې ناس کې موږ 10 نه کې ولې معنی حایزای کا دا حدیث نے استدلال لے عام صریح نه ذکر لفظ شتر دا خو خاص په نصف پورې هونه نه کنه شتر خو جوست وي لیکن دا اتوا په دې طریقه باندې استنباط کړي دا دارمی راوړې معتمد روایت کی بلار ناغوی مار ابن سیرین نے تپوس کړو جو زنانه ویني لرا پست قره د دینه په 15 ورځو سمون لاول د دې حیز را 15 ورځې دا ته طهارت را 15 ورځې مطلب دا حیض دیون اور پسی 15 ورځې پاکه نو 15 ورځې پسی بیا وینه ولیدا د فقه حنفی کې هغه طهر متخلل وایي کنه او ډېر وګړه مسله شرقای کې جوړه کړیا. ابن سیرین ولا خبر آسان کړو الناس اعلم بذا النساء اعلم بذلك زنانه بری باندې ډېر خو علم لري باندې دا خپل علم تو ګوري چې حیض کی سرنگ وین راتلا څنګه رنگ یو او څومره عادت یو ناغین اگر په حیض کی حساب کی او د زیاتی په استحاضه کی به حساب کی کړه ندی کے میں اعتبار سے مانے قول د زنانہ ہوتا د بار حدیث فاطمہ بنت ابی حبیش راوړې چې پای کې ذکر د عادت ته بنا په قول یا ذکر د تمیز د بنا په دویم قول لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دای په قول باندې اعتبار کړل چاغه ز مستحاض کیګه ماړو پاکیګه نماز پرېدم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي نماز باندې پرېدا هوی نه درګدا موز پرېدا په مقدار د غیام او كنت تحزین فیها كنت نه مراد مخ کې ستاسو کوم عادت دا عادت مطابق سره موز پرېدا منه په حیض کې حساب وا او پس ته بیا غسل کو د حیض نه موز کوا موز بدای چې د هر مانزه لپاره بیا ودس کې نو دې کوم كنت تحزین کې د عادت باندې حملو کو دارنګ دا قول معتبر کو
مخکې باب تیر شو ذکر په زمانه د حیض نو پای کې سو بورې سپینواله نه نو نور رنگونه وټول په حیض کې شماري لیکن کله چې ایام د حیض نه وي او د هغې نه وینه شروع شي لیکن رنگ زیړي یا خړي سور رنگ نه دا په حیض کې نه شمېرل کېږي حدیث ام عطیه د جمع نه شمېرو خړواله او زیړواله د رنگ د وینې شیان ایسي شی معنی شی من الحیض دا موږ په حیض کې نه حسابه او دا د عام اهل علم مسلک سره موافق دی غیر قول استحاضه معنا هغه غږ چې د هغې نه وینه د استحاضه بهیږي مخکې مونږ ولایت عازل وی ام حبیبه رضی الله عنها دا ګوره مستحاضه شو و کاله پر لپسې بعض وینه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي نه ده بلکې دې ته ام حبیبه بنت جحش وی او غورم دار چې دومره زمانہ مشهور به استحاضه کې د نبی صلی الله علیه وسلم بیبیان نه دي چې دومره وګد وخت د استحاضه راغلي دا ام حبیبه بنت جحش زینب خور ده دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د باره کې تپوس کو ناغو تامر کون تغتسلا او فقال هذا عرق وكان تغتسل لكل صلاه حدیث کې ډېر اجمال نه ظاهری معنی چې نبی صلی الله علیه وسلم دیتا حکم کړو د اغتسال نه تفصیلی روایت سنن کې دا ده چې اول خدای ته ویلو چې دا وینه بند کا په مالو چې سره بند کا نه بندي کپڑا په وتړا دی نه بندي دا سی بھئی نو بیا او ته نبی صلی الله علیه وسلم طریقه خو چې خا غسل کوا د هر مانځه لپاره یو طریقه ده بلداري چې دوم منځونه شي راي د پاره غسل کوا هر مانځه لمه کا معنی جمع بین صلاتین جمع سوری جو ته دلته هغه په باب د غسل کې کوا دا غسل د مقام کې یو امر طبي دی معنی نبی صلی الله علیه وسلم د غسل څخه وای چې دا وین اصل کې ډېر ګرموالي د وجه راځي نو چې هر مانځله یا دوه منځونه غسل کړي نو بدن کې به برودت راشي دا په سبیل د علاج سره دی دا نه ثابت شي مستحاضه د هر مانځله جدا غسل کوي نه او دس وکي او غسل په سبیل د علاج سره حکم مس متعلق دی یو خاص حیث سره اغدار چې کله زنانه حج لتلی او طواف فرض کړي او طواف الوداع او تپاته داو کې په دې باندې حیض راشي دغه صحابه کرامو اختلاف او زید بن ثابت د عبد الله بن عمر رضی الله عنهم مسلک داو چې دې د طواف معاف کیږي نه دا به حیض چې ختم شي غسلو کې نه بیا د طواف وداع کیږي ایدا دا خاص حدیث نه ورسېدل وخت او نور علیهم مسلک دا دی خاص عبد الله ابن عباس نے شروع ہو جاغوی چې نه دین طواف ودا ساقط ته پس او د حیض سره یا د ارس نور صحابه ابن عمر او زید دې پته وګندیم د خپل قول نه رجوع کړه روایت د عائشہ رضی الله عنها د نبی صلی الله علیه وسلم بیبي ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تجا رسول الله صفیہ بنت حیی قد حاضت حائض شیئا دا د اجمالی وي نو رسول الله نبی سلام په نشو ناغه تاسو آیا د امول رب ایثاری واپس کېدل نه مطلب موږ چې کله حج کو سمدستی به واپس کیو نه موږ په دې باندې ایثاری نو مانس آیا د طواف نه کړه تاسو سره طواف فرض مراد چې طواف فرض نه کړي بیا خو نبی سلام باندې د ایثاری کړه ندی بلا نه مراده کې دار چې کړه دي طواف زیارت خو کړه او صرف طواف الوداع پاتې
نقال فخرجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتوای چیزی دا سے حدیث عبداللہ بن عباس اور پسی رخصت دے حائض خد دای چیزی دے اذا حاضت کل حائض شی کم حاضی مانے د منان د بیازی سیدھا پلکری دا دغه نه کوي طواف الوداع نه کوي دوی عبداللہ بن عمر مخکنا دا ویل چې نه لا تنفر دا بنوزی مخکی د طواف وداع نه لیکن بیا چې حدیث او تورسل حدیث صفیہ نو بیا به تنفر ذکر ان رسول الله صلی الله علیه وسلم مرخص لهن دا حدیث رسو مناسک کے روڑی 200 کی اشارہ صحابہ کرام ہوتا مجتہدین ہوتا چکل و نس نہیں رسی جائے وہ قیاس کئی اور کل چ نس ارسی نہ خپل قیاس پری دی تقلید پری دی کل چ مستحاضہ خذ طہروینی توہر نہ مراد دے کہ سر جزری وین بندش خدا کلم ان پست انقطاع حیض نہ ادے کہ دویم قدار چنا اذا دل مستحاضۃ الطہرہ توہر نہ مراد انقطاع دم د حیض مطلق دم نے پاتش ہے وہ کم دم چ حیض کی تو مثلا تور دم آغتنا منقطع شو نور دم خو جاری دے دے 1200 کم دے عبداللہ بن عباس بھی بس غسل دیو کی کلچ انقطاع دم دا حیض راشی وہ تسلی بیار منزونہ کی اور بل روایت گزاری کہ منز بکی اور منظر پارو بیار دسونہ کی بیاوی ولو ساعت من نہار اگر کدا انقطاع دم یو ساعت دروازی دت ساعت دروازی سمنا اقل د طہر خو اختلاف پکی پینزل سو پورے لیکن دا عبداللہ ابن عباس مسلک ندا معلومی چې د بنی د طہر د پار سو وخت مقرر نشتا پس کم ساعت کی چې د خزی وینه د حیض درې دا نو کدا 15 منٹ 10 منٹ بس دې ته طهر وي پدې کې دا غسل کوي مونږ کولی شي مانځه وخت پر راشي نو خاون مترادل کولی شي اذا صلت کله چې دا مونږ کوي معنی چې مونږ ول جایز دي نو جمام جایز د خاون لول ځکه چې صلات اعظم شان د مانځه خوري رچت ته ایله هډیر طهارت پکار دی لیکن کله چې د انقراض دم را له یو سات اگر چې استحاضت جاری ده امونس پکی جائز دے نو جماع بطریق اولا جائز دا حدیث عائشہ چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلو اذا اقبلت الحیضہ فدائی الصلاة دا مخ باب و اقبال المحیض کی دا حدیث تیر شو دا فاطمہ بنت ابی حبیش آئی کویلو کلچی حیض راشی اذا رام خامخشی یا الحیزہ مانے غدم دا حیض نمونز پریدا ہو کل چیشا کی نزا نبی نمین دا بیا مونز کوا دیکھ دا حدیث دا کم چی اثار دی دا عبداللہ ابن عباس دا عبدالرزاق ابن ابی شیبہ و داری میراوڑی قد حیض و استحاضت پر مناسبت کی نفاذ ذکر ام کی جگہ دیا پارا کیا مستقل حدیث امام بخاری دے شروع تو نو اگر چیزیں کہ زان تفسیری احکام اشتر ہے نور حدیث کی راغلی رائے حاصل مدار دے اقل مودے اگر پارا سے حد نشتا اور اکثر مودہ چرا دا 40 نو چتی خود تو صرف دا مسئلہ روڑی کہ زنانہ پہالت د نفاس کے وہ بچے پیدا شو وینت پیدا لیکن پری کے دام مڑشوا دمونس پری بان سو کم من مراد د جنازہ دام اشارہ دی دلک مخ تیر شو حیض سرا
په مؤمن کې نجاست خو نه راغلی، په حیض سره نجاست نه راځي. نو دارنګه نفاس هم د حیض په شان دی، نو په دې سره نجاست نه راځي. دیو جنازې باندې مونږ د جنازې شته او سنت او طریقه د جنازې وسنګي. دا حدیث سمرا بن جندب رضی الله عنه زنانه مړه شوه فی بطن، اور دا فی ظرفیه نه په خېټه کې دنه نه مړي، فی اجلیه ده د وجې د بطن نه، د وجې د بطن نه دا معنی چې بطن کې ولا ولد او ولد ولادت د درد د وجې نه هغه مړه شوه، ولد پیدا شي لیکن دا بیا مړه شوه د درد بطن د وجې. حدیث مسلم کې لفظ نفاس راغلی چې پای کې مړه شوه. دیم دا حدیث رسو جنایز کی روڑی یو سلوہ یا کی نپائے کی مویلی چھ ماتت فی نفاس یا پادت دا نفاس کی بس مڑش وگا منزو کو پدی نبی سلم دا جنازی منز او درد برابر داغی وسط تا در جدا مسئلہ جناز کی برازی اختلاف دے چکلا سڑے جنازہ کی معنی امام با د مړي کم ځای ته ودرېږي، چا فرق کړی دی. احناف وایي چې د سړي سر ته به ودرېږي، محاذي او د ښځې وسط دانې سینې ته بړې ته مخامخ به ودرېږي. نور اهل علم وایي چې نه ټول دپاره وسط دی. او دومره چې وسط څنګه معلومي؟ وسط وایي سینې ته، ځکه چې یو سر او دوه لاسونه بره دي، یو خېټه دوه پېښ کته دا مینس کې شګه. او بده کې حکمت هم دا معلومي چې په سینه کې دنه قلب دی، په قلب کې دنه ایمان دی. څوک چې د جنازه کوي گویا کې او زه شفاعت ولې کوم، دعا ځکه کوم چې د دې په دې سینه باب دې په منځ د فصل د ترجمه الباب نه یې فصلدار لیکن مخکې نه معلوم شو چې د نفسا او دارنګه حکم د حایزي یو دی چې بدن پلید نه دی. نو دې باب کې دا ثابت دی چې ټیک دی او حایزه هغه په یو بستر پرته ده او دای په خوا کې سړی مونږ کوي او دې حایزه باندې د یو صوبه پروزي صادر ور پروزي په دې سره مونږ نه خرابي، ځکه صادر خو پلید شي نه چې د پاسه پروت کړي. حدیث دے میمونہ رضی اللہ عنہا چې دا به حایزه منځ هونه شکوله، لیکن ملاست او یوزل په محاذات د زید سجدی د رسول الله صلی الله علیه وسلم حزازه کې مخامخ ته نه محاذات باندې د سپاړخ کې برابر. مسجد د معنا لغوی ده امانزه د زید د نبی صلی الله علیه وسلم په خپل کور کې. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علا خمرته دری پا مسلح باندے دری پا پوزی من دا اصل کے بے پوزی باندے ملاستا، لیکن کل بچی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے للہ نو رو برسی ما تبازی جامع داغا، لیکن سجدہ کی کل سڑی صادر یا مثلا رومیال داخت آویزان شی دا دی بدن پورے بہن خدم، مطلب دا بدن دے پلید نو کنا. دا حدیث مدے رسو 350 صفحہ کی بم روڑی الصلاۃ علی الخمرہ سلو رویا کی بم روڑی چې حائض په فراش باندې نو پای سره مونږ کی